تاسو څه پیغام ورکول غواړي؟ زه خو د لر او بر ټولو پښتنو ته چې د شمشاد ټلویزیون پر شیشه باندې دا ګړی مونږ ګوري، زما دا پیغام دی چې پښتو به وایو، پښتو به لیکو، پښتو به لولو، پښتو به ستایو او پښتو به کوو. ډېر ښه جی. په خپله پښتو، په خپله پښتونولۍ باندې به فخر کوو. دا خپله ژبه، دا خپل تاریخ، دا خپل وطن دی به قائم دائم او دی به سلامت ساتو. او هر پښتون چې د دنیا په کم ګوټ کې کم ځای کړي، په کار ده چې په دې وطن کې او د خپلې ژبې لپاره کار وکړو. بشکر، انشاءالله ټولو پښتو مو مخ په وړاندې بوزو. ممتاز صاحب، تاسو هم